د اګست په 15مه کله چې مخکنی جمهوریت نظام سقوط شو، تاسو چیرته وئ او څه مو ولیدل؟ نو کله چې دا عکس ما ولیدو، دا میسیجونه مې ولیدل پر رسنیو په پروګرامونو کې، د دوی د راتګ د هر ځمار چې بیا چولای و، دا هر څه مې ولیدل. واقعا زه شاک شوی وم او د نه منلو وړ وزما په ګډون ټولو افغانانو، حتی نړۍ ته هم، چې د یو تاریخ د یوې شپې په تېرېدو سره به دومره ستر بدلون راځي، یو جمهوریت بړنګېږي او یو ډله به راځي په یو هېواد حاکمه کېږي. تاسو نو په 15 اګست باندې کار ته بیلا تړلې، نو مګې نه وروسته مو به په سبا ورځ باندې تصمیم نیو چې کار ته لاړ شي. څنګه همکارانو سره په اړیکه کې وو، له دوی مو وپوښتل چې دفتر کې څه روان دي، څه کېږي. خو دوی وویل چې هغه دفتر چې موږ بېګا پریښی وو اوس هغه دفتر نه دی، ډېر شیان ګډوډ شوي دي، الماریګانې ټولې خلاص شوي دي، کمپیوټرونه څه مات دي، څه لاندې غورځېدلي دي. وایي د دفتر وضعیت داسې دی چې فکر کوي دلته یوه جګړه تېره شوې ده. هر څه یې پرانیستي وو، شلولي وو، بیخي ډېره زیاته ګډوډي حتی دننه دفتر کې هم کړې وه. نو مال خزینه څنګه راغلی دي، نه دي راغلي، ځکه په د افغانستان په ملي راډیو تلویزیون کې لوی شمېر خزینه او کار کوو. د افغانستان په کچه د رسنیو په برخه کې د افغانستان ملي راډیو تلویزیون یو د هغو رسنیو وه چې خزینه او شمېر په کې تر ټولو لوی وه. نو دوی وویل چې نه، هیڅوک هم نشته، او د دوی دغه مشر هم چې دی د دوی لخوا چې اوس د تلویزیون عمومي رئیس ټاکل شوی و، د ویلي دي چې د میرمنو پر وړاندې موږ لا خپل دریځ نه دی روښانه کړی. خو موږ دفتر ته نه، د خپل د کار د دوام لپاره زموږ همکارانو ته اجازه ورکړه چې کله موږ دننه کېدلو، شانې موږ ته غږ وکړو چې اوبهې چیرې ځې ته. مال زه دفتر ته ځم، وایي ته څوک یې؟ ما خپل کار ته روښودو. مال زه شبنم دانیم کار خدیجه او دا مشغان داس من کارتونه دی، موږ د دفتر کارکونکي غواړو چې لاړ شو دفتر ته. او وایي هغه دی تاسو چا ویلي چې راشئ؟ ما چا موږ ته نه دی ویلي، موږ خپله غواړو چې لاړ شو دفتر ته او وپوښتو چې اخر څه کېږي. ویل ستاسو په تړاو تر اوسه تصمیم نه دی نیول شوی، تاسو اوس لاړ شئ. چې کله دفتر نه زموږ رئیس وویل چې تاسو کولای شئ راشئ خپل کار ته دوام ورکړئ، بیا هغه وخت تاسو کولای شئ دفتر ته دننه شئ. اوس لپاره موږ ته ویل شوي چې ښځینه کارکوونکي دفتر ته دننه پرېنږدي. اوس ستاسو معلومات څه دي په ملي تلویزیون کې ښځینه چې مخکې تاسو سره کار کوو، آیا ښځینه خبریالانې یا ښځینه کارمندانې هلته شته کار کوي؟ نه، ځکه چې د آرټي یا د افغانستان ملي راډیو تلویزیون دغه مدیریت یا ډایرکشن دوی سره دی، طالبانو سره. نو د دې وجې ښځینه کارکوونکي لا هم په کور کې نیولي دي. ورته ویل چې زموږ حکم د تاسو په تمه شئ. زه نه پوهېږم چې دا څه ډول حکم دی چې په دې یو کال په تېرېدو سره دوی دې پایلې ته نشي رسېدلی چې دغه یو څه دوی جوړ کړي او بیا هم ښځینه ورته اجازه ورکړي چې دوی راشي خپل کار ته دوام ورکړي. کله د همداسې ګمان کوو چې داسې یو وضعیت به رامنځته کېږي، په رسنیو کې د ښځو په کار به محدودیت لګول کېږي. ما دا کیسې اورېدلې وې چې کله اسما مورجانې ما ته کیسه کوله، اسما انې کیسه کوله، اسما پلارجان کیسه کوله چې دا څه شان وضعیت و. دوی چې کله راغلي وو، لومړی خو چادریانې به په خلکو په زوره باندې اغوستلې، حتی که جوراب دوی په پښو کې نه وي، دوی به په قمچین وهلې چې ستا پښو کې ولې جوراب نشته. دندو ته یې هیڅوک هم نه پرېښوده، بهر یې نه پرېښودل چې لاړ شي چې ستا سره محرم شته دی او نشته دی او ګیره هر څه. دا هر هغه څه وو چې دوی چې کله کیسه کوله، ما چې کله ځان سره ذهن کې دا تصور کوو، ما ته بیخي ډېر زیات جالب ښکارېده. او ما د هغو خلکو دې شهامت ته آفرین ویله چې څنګه د داسې کسانو سره دوی لا هم ژوند ته دوام ورکوه او دوی ژوندي پاتې ول چې دومره وخت افغانان دوی وزغمل. نو چې کله بیا ځلې هم دوی راغلل، هر څه تکرار شول، دا واقعا له ما کله هم په ژوند کې حتی په اړه فکر نه وکړی چې دغسې یوه توره دوره به بیا راځي. خو طالبان هېڅکله دا نه مني چې محدودیت دې وضع کړی یا د خبریالانو د کار په وړاندې دې خنډ رامنځته کړی. هغه ته ستا ځواب څه دی؟
له 200 ډېر رسنۍ دي چې په افغانستان کې په جمهوریت کې چې کله د نور رسنیو سربېره چې اوس دوی فعالیت کوي دوی فعال وي، له دوی سره کار کوونکي خبریالان او د رسنیو نور کار کوونکي و، دوی سره دوی خپل فعالیت ځنډولی دی. له دې سره سربېره وزاره د رسنیو کار کوونکي چې په دې کې خپله خبریالان او د رسنیو نور کارکونکي چې دوی په کار باندې بوخت ول، دوی ټول بیکاره شوي دي او خاص کر له 2000 څخه ډیر ښځینه خبریالان او د رسنیو په بیلابیلو برخو کې هغه ښځینه چې په کار باندې بوختي وي دوی بیروزګاره شوي دي او په کور کې نه ول شوي دي.